लन यज़ुर्रुकुम इल्ला अज़ा व इन युक़ातिलूकुम युवल्लूकुमुल अदबार सुम्मा ला युनसरून। ज़ुरिबत अलैहिमुज़्ज़िल्लतु ऐनमा सुक़िफ़ू इल्ला बिहब्लिम मिनल्लाह व हब्लिम मिनन्नास व बाऊ बिग़ज़बिम मिनल्लाह व ज़ुरिबत अलैहिमुल मस्कना ज़ालिका बिअन्नहुम कानू यकफ़ुरून बिआयातिल्लाह व यक़्तुलूनल अंबिया बिग़ैरि हक़्क़ ज़ालिका बिमा अஸव व कानू यअतदून। लैसू सवाअन मिन अहलिल किताबि उम्मतुन क़ाइमा यत्लूना आयातिल्लाहि आनाअल लैल व हुम यस्जुदून युमिनूना बिल्लाहि वल यौमिल आखिर व यअमुरूना बिल मारूफ व यनहौना अनिल मुनकर व युसारिऊना फिल खैरात व उलाइका मिनस सालिहीन। उसूल जमात शुरू। दरे क़वानीन और दरे ज़ाबिते ज़िक्र शुए और दागे वज़ाहत कुशो यौदाच अरकान द जमात दावा मुवहिदीन वी और द्वेम दा मंशूर दा गैब कुरान और सुन्नत वी और द्रेम दा अब फ़आल वी। न उस देश है ना दा अहले इल्म दुआ साम जिक्र कई मिनहुमुल मुमिनूना व अक्सरुहुमुल फासिकून। आगे के वर्द इशारा उकड़ा चियाद सादई उलमाए किराम दो किस्म दी। तासुफ व अमर बिल मारूफ और नया अनिल मुनकर का वही मूलियान दो किस्म दी। कल तासु अमर बिल मारूफ और नया अनिल मुनकर का वही नु बातिल परस्त मूलियान बस्तासु खिलाफ कई और हक परस्त बस्तासु तायीद कई। न दो किस्म अहले इल्म जिक्र कई और दुआड़ो लस लस सिफात जिक्र कई। मिनहुमुल मुमिनून के अकबरस्तुदा इशारा शुआ व अक्सरुहुमुल फासिकून के इसमें सानी जिक्र कई बातिल परस।
بیا ورپسې په طریقې د لفظ نشر غیر مرتب سره د هغې وضاحت کوي لن یضروکم الا اذی باطل پرست مخکې کړل او لیسو سواءن کی حق پرست ذکر کئی من آل الكتاب امت قائمہ. نو اول قسم د باطل پرستو او دا غی لس بنی تئی ربط ظاہر شوحا تا چه امر بالمعروف او نهی عن المنکر میدان تراوزی نو دا ذہن کے کیده چه ټول ملیان بستا موافق نہیں سبا موافقی او سبا مخالفی. لن یضروکم ہرگز ضرر نشدر کولے دی تاسو کا الا اذا مگر بدر دے دای اولا پلی دی کلام چه ترا پاسے امر بالمعروف نہی عن المنکر کے بل طرف دا باطل پرستا آبلی گیا یو بدر ردے بوئی نن تاسو گو رہی سمرا بدر ردے ہوئی چار چاپیرو گو رہی آغا د باطل پر سومولیان ہو رہی مخ کے خموے دائی کے دے یہودو خصلتو ندی اس کو بعینی ہی اگا یہود گرزی دلی زکا دے یہود سر یوزائی جلسے دے نسواراو سر یوزائی جلسے دے پندتانو دے پادریانو سر یوزائی جلسے او اغی ترونو وی یہود ہمارے بائی ہیں عیسائی ہمارے بائی ہیں او چکل تاپ سے شروع شی نبیا پا کنزلو باندے مڑی گی نا لکا آغا یو تاسو لیدلے دے دا آغا کنزل تاسو اوری دلی دی دا زمانے دا بازار کنجرائی دومرا کنزل نکی لکا آغا چی کم کنزل کڑی اوری دلی مو دی دا ایک باڑیا نو مانا کنی نوری دلی سمرا کنزلی کڑو چه کلمہ پسی کنزل کول دارنگ ہر یو باطل پرستو گو رہی دے کسب دا دے چه تا امر بالمعروف و نهی عن المنکر را پاسینو کنزلو بدورد و تغاڑا کیدا. لن یضروکم ہرگز ضرر ندر کہی تاسو تا الا اذا ضرر بنشی در کولے دی تاسو تا الا اذا مگر بدر دے. شیخ دا کابل گرام رحمہ اللہ اغبت ازائی کے فرمائل وی دیکھے فی الجملہ تسلیم دا مطلب دا دے یریگا ما دسر نور حسب نشتے سوا دا کنزلونا کنزل او بدر دے بکئی نور ورسر سششتا دینا. لن یضروکم الا اذا ہرگز ضرر نشدر کولے دی تاسو تا الا اذا مگر بدر دے وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ يُوَلُّوكُمُ الْأَدْبَارَ دویمہ پلیتی دا کچھر جنگو کی دا تاسو سرا وَإِن يُقَاتِلُوكُمْ او کچھر جنگ کی دا تاسو سرا نگر زیبا تاسو تا الادبار شاگانے دویمہ پلیتی دا جنگ نہ دے نہ دلیل پہ اعتبار او نہ پہ میدان کے دا زوڑ مرضی دے چھ دا جنگ و خراشی نو دے شاگر زید طول عمر شاگر زولے و نو جو طول عمر شاگر زولی او چرتا چکم نن لوٹیم پاکنی پریو کو دی نو آغا دا کنزلو نا علاوہ غلا نور سنور دی
هغه به ترش چې کوم دی نو شا ګرځئ شاخوږی دی شاخوږی دلیل ملیل نه دي او نه میدان ته د راوتو دي ثم لا ينصرون ثم لا ينصرون بیا بعد د امداد اونکړی شي دا درېمه پلیتی امداد به نشي کولی قرآن قانون داده لن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا لن يجعل الله للكافرين على المؤمنين سبيلا ثم لا ينصرون بیا بعد د امداد نکړی شي ضربت عليهم الذلة الله الله سلورم پلیتی دا وحل شوید پدائی باندے الذلت و ذلت دا صفت دائی تاسو آلتا بقرہ کی مویلو اللہ اللہ آیات نمبر 61 کے وضربت علیہم الذلت والمسکنہ وباءوا بغضب من الله ذلك بأنهم كانوا يكفرون بآيات الله ويقتلون النبيين بغير الحق ذلك بما عصوا وكانوا يعتدون توجه كوس التام قاداويلو وسلورم پلیتیدا ضربت عليهم الذلة وال شوید پدائی باندے الذلت ذلت پا اعتبار دا ظاہر سرا ظاہرن بزلیلی اینما سقیفو ارزائی کچھ بیا مندلے کے دل دیں ہاں ہاں اللہ بحبل من اللہ مگر چرس مگر کمنگ گولے اولا گولے پر سید اللہ تعالیٰ باندے چو قرآن دے وحبل من الناس او پر سید خلق باندے یعنی سنت بسے روان شو او سنت بسے سارا سنت دا صحابہ کرامو اغیم را واغستل ماشاءاللہ توجہ کوار یو د ذلت نو دا په اعتبار د ظاهر یو د رسو مسکنا ارازی په اعتبار د باطن چاغه دا غي صفات رسو را روان دي الله وای کم ځای کې چې دی وی نو ذلیل وي ضربت علیهم الذلة وعلى شهد پدای باندې تافاد ذلت په اعتبار د ظاهر اینما سوقیفو کمزائی کی چھے امندل شودئی طول کمزائی کی چھوی ذلیل بوی ہاں ہاں کمنگولے اولا گولی دائی پر سید اللہ تعالی او پاغر سید خلقو دین مراد قرآن و سنت قرآن را واغست سنت را واغست بیاب محفوظی بیاب پی ذلت نہیں وکا قرآن و سنت راوا نغستل بیا با ذلیلی او بحبل من الناس کی بیا معیاریت صحابہ تا اشارہ شوا فَإِنْ آمَنُوا بِمِثْلِ مَا آمَنْتُمْ بِهِ فَقَدْ اهْتَدَوْا او آمنوا كما آمن الناس اغیت اشارہ شوا وحبل من الناس او دغ قرآن کریم ذکر کئی اهدنا الصراط المستقیم صراط الذین انعمت علیہم بعض الدجالین اغوی صحابہ میں عیار حق ندی یاد ساتھی دا دجال لخکرو یو جلک دے چھتا تا خود لکی گی او دا غی افراد دی چھ دا صحابہ کرام و خلاف بکواس شروع کی کہ مرزا جیلمی دے او کدا غا پشانت نور بکواسان دی اللہ اللہ وباہو پینزم صفت دا پینزمہ پلیتی دا وباہو او اختشوی دی دی
بغضب من الله فاغ قهر و غضب دا اللہ تعالی باندے دای بل پلیتی پینزم صفت دا و پلیتی دا اللہ ورطا غصہ دے وضربت شپگما پلیتی دا وضربت علیہم المسکنہ وحل شویدہ امیرہ دا لوڈ سپیکر دن صحیح دیکھا دا خس خبی کول کئی دا آواز دا مالے ٹول آواز کرا پا ما بوجھ را وجل وضربت علیہم المسکنہ شپگما پلیتی دا او اہل شویدہ پدائی باندے و اہل شویدہ پدائی باندے المسکنہ غربت ذلت رسوائی پہ اعتبار دا باطن باندے اللہ اللہ گورا ماتا گورا چہ دا قرآن کریم خلاف شی اللہ رب العزت بل شان ذلیل کے یوشو پہ اعتبار دا ظاہر ذلت مسکنہ غربت او ذلت پہ اعتبار دا باطن ماتا گورا چہ قرآن او سنت پریخود اللہ بحبل من اللہ و حبل من الناس چہ دا نو دای پریخود قرآن و سنت نو دیو پا عقیدہ خواروی مانا دن نبام دے غریب غریب مسکن مسکن زڑب بس دک کئی چھ زڑک بے دغا ذلتی چھ نورا او نورا نورا او نورا او پا ظاہر باندے بددو حیث قسم سخ حالت نی پا ظاہر باندے با دے انتہائی ذلیل و رسواخ کاریگی او چرتا با دنیا نا دے کلار نشی طول عمر بے پا دنیا کی باطن بے دا دنیا سر تڑل شوی او ظاہر بے دا دنیا سر تڑل شوی پا تن باندے بے چتا تاسوس یہود و نسواراو گورے اگا غریبان بس طول عمر دغا شانتی را پیسو پس منڈے تڑلے تڑلے دا پاکستان تک چل جوڑئی کا افغانستان تا جوڑئی او یا چے کم دے نور زائنو کے نو یا تیلو تغلیدی او یا چے دے نو لال جواہراتو تغلیدی اد اسلام دشمنان کو اسم دی بس صرف او صرف او پتن باندے جامع سی کی خزے بربنڈے او دارنگے چے کم دے سڑی بربنڈ او ہار سمالہا و ما علیہا اخکاری چے غٹ شے چولی نیو شٹ گوٹے گونتا کے چولی خسو کما چپ مسلمانان دا غیش لے دلے کوپے سی کی ندیون کوپے اشلے یعنی دیکھے بس چلی وزم تم ہو نسوارا تو تمدن میں ہنود یہ مسلمان ہے جنہیں دیکھ کے شرما ہے یہ ہو اللہ اللہ باطل پرست ملیان یہودی باطل پرست ملاو باطل پرست بکیو نسوارا باطل پرست پیرانو باطل پرست بکیو دا غی پا نقش قدم چو سوک روانی نو آغبام دغ شانتیوی ہر مشرک او بدتی ملاو گو رہی چه حق پٹکڑ دے قرآن و سنت پٹکڑ دے نن دا غی دا ذلت نخو گو رہی پا یہ سملو کی ذلیلہ بہر ذلیلہ او چار چا پیرا ناغد ذلت نخرا روانی دی شاہ اسماعیل شہید رحمہ اللہ اگر آگے دا آگا ٹیم نا دا باطل پرستو ددائی دا آگا مقابلہ کی نخی شوروش ہوئے او آگا نخی دا باطل پرستو تردی وقت پورے تاسو گو رہی دا قرآن او دا سنت مخالفت چچا کڑا دے نو قسمہ قسم ذلیلہ دا سے وہ شرمیدل چہ دا آگے شرم سوکویلے مدشی او چاچے ہر قسم باطل پرستی کڑے دا صرف دا بدتی دی مرا والا اگا منکرین حدیثو گورا سمر ذلیلہ شو سمر ذلیلہ او لا بذلیلہ کی لالا ذلت تا روان دیو لالا بذلیلہ کی خوکاش چاگا منکرین حدیث سرا خلق کینیوں پاسی او دا آغا منکرین حدیث سر خلق غم و خادیوں کئی دا ذلت خپل کور لراڑی جدا ذلت پمام راشی تن تنہا پاتشا و چرت دا بدتی
د اعتقادی بدعت مکفره کی که مبتلا دے او که بدعت غیر مکفره کی قطعاً چه دینو د چا ملګرتیا او نه کې تن تنها پاتشا د الله نصرت او امداد دا بد تاسو رہی او چرته د بدعتي ملګرتیا او نه کې الله اکبر د بادشاہانو دربارونو تلاړ نشي باطل پرست دغو چې په دینی دنیا ګټلا لاړل ذلیل او رسوا شو هغه د ابن عباس رضی الله تعالی عنہ روایت ته چې پیغمبر پاک فرمایلو ان اناسا من امتی سيتفقهون فی الدین ويقرؤون القرآن سمولیان براشی پوها با دین کی حاصلی قرآن بلولی و اغیب وی نأتی الامراء فنصیب من دنیاهم ونعتزلهم بدیننا منگ بادشاہانو سخزو خو منگ تینا خپل دین بچ کو منگ تینا دین کنارا کش کرده دین تینا منگ بچ کو صرف دنیا والا حاصلو دا کل یو پارٹی سره د مفادو د پارا اتحاد دا سزلت تے کلب وی دا چکم ننو یہودی دے او دا دادی او دا دادی بلا رس جو سر اتحاد رای شوی اجراو جماعتی او زای شوی نو چاچے بل پاس کو نو دے وی دا بل چکم نے نو نول او پلا پلا پاس کرده نو چې چا پاس کړه نو هغه سره تر اوسه پورې یو دی حتی چې خزو ته ولا مولانا لقب ورک مولانا مریم نواز دا هغه خزم چې کوم نو مولانا شو چې چا بل پاس کړه دی او دې دا هغه سره چې کوم نو ناشته دا صرف مفادی سوچونه دي زرداریم دا بل پاس کړه اوس د زرداری سره یو او دا غین روان دی د زرداری د اهلیه سره چې کوم دنو اتحادو کله چې مولانا بېنظیر بټو ژوند دیو نو مولانا بېنظیر بټو چې ژوند دیو نو هغه سره اتحاد او چې هغه لړ نو د دې سره اتحاد او هغه بیلونه پاس کړي او دای خاموش ناشتي زپ دیم تردید کوم چې دا کم خلق خبرو نن اداره او باسل تینن ولې راو باسه تاغه 2017 او 18 نه تر دې پورې ولې غلې وي تر دې پورې ولې غلې وي سچل خوشا خدای چې کله اوږي شي نو دای بیا چې نو نوړای د حاصلولو د پاره د اسلام چې کوم ننو اسلامیک ټچ ور کوي او په دې باندې بیا خلک چې کوم ننو دوکا کوي دې ته غلې ولې تر وسه تغلے والے دا صرف دے لپاره چې دنیا حاصله کی بیا پیغمبر پاک وای ولا یکون ذالک دا نشکی دے چې تب باطل پرستو سره یاسر یوزای دنیا با حاصله او دین ما محفوظ کی کمالا یجتنا من القتاد الا الشوق كذلك لا یجتنا من قربهم الا نبی علیہ الصلوۃ والسلام وی سمجھے دا ازغو والا اوندا او اغی سر اخوات نزدیشنو ازغیب حاصلے دارنگی چه باطل پرستو خلقو سر نزدیشو دنیا دارو سرا نو سیوا دا غلطو دا خطوایانا بلس شے نہ حاصلے گی دک غلطیو رستر رزا بزے اچھے بیا یہودی تا نزدیشے نصرانی تا نزدیشے نو بیا خوب خود دکا نصرانیت و یہودیت رازی پر ان میں یو ویڈیو سیکلا دا مولی طارق جمیل چھ دے نو اغا تل دے دا سکانو زائتا او دا اغی اغا شعار دا صادر اغی پا دے خلو گو چولے دے تبلیغیانو دا 2009 نبا ما تاوستا دا چغوالے بلکہ دا 8 او دا 6 ستنا او دا زمان تقریر چه تاسو راغسته ده او نشر کوئی ہے او پدیمو چه کم ننو آغا اکلو دا ما 2007 کے گڑو او آغا ٹیم تاسو آغا نیم گڑے کٹ کو رپورٹے با میں پما باندے کو لے نند آغا مولی طارق جمیل حالتو گو رہی آغا دا شیعگانو پا امام باڑو کی مولار دے وغا دا سکانو
پزایونو کیم اولاد دے ریوانڈ والا ما در تاغٹے ویلیو تا نمنل مردان والاو ما در تاغٹے ویلیو تا نمنل زمو بدنام علمو پما پسمو کنزل کول واو رئی دا مرغوز او دا کلابٹس برگانو ما در تاغٹے ویلیو او واو رئی بدتیانو تاسوم چه تاسو باغٹیم سپائی کولا او چه کلا غوی او کاڑوی د چرتا فتح کړی دی اپو کاڑویت رد شروع کو او پوډونو کې د عمران خان سره شو نو بیا تاسو دا خلاف شروع کو من د دین د پاره کړو او د دین په وجه باندې من مخالفت کړو نن تاسو وګورئ هغه هندو سره هندو دی نمسته دا سلامونه کوي ہندوانو خزو سرا سکانو سرا قسم زائی کی اولار دے سبالا بدے او تام لگیا ہے نو تاچے میں اجتماع گانے شروع کرنو پادری پندت متغی دا دراؤست او اغٹولیو شو زدی مسلمانانو توام عوام مسلمانانو لڑکئی ہر تنظیمیو طرف تکئی صرف دے خبری تا زماؤ گو رئی دا ما او تا چې د یهودیت په هر مسک خلاف کو غیر المغضوب علیهم او بیا په هر وتر کې وایو ونخلع ونترك من يفجر د یهودو د اتحاد بیا څه مطلب پاتې شو نسواراو ولذالین ما او تا دعا غواړو موږ د نسواراو نو ساته د نسواراو د اتحاد څه پاتې شو خو نن هغه یهود او نسواراو سره هغه مولیان لګیا دي وحدت الادیان مذہبی ہم آہنگی او الادیان الثلاثہ توحید الادیان دا قسم خرافات شروع دی یاد ساتئی دا مولیان ندی عبداللہ ابن مسعود دیر ناشنا خبر کڑوا عبداللہ ابن مسعود ویلیو لو ان اہل العلم سوان العلم ووزعوه عند اہلہ لسادو به اہل زمانهم ہے ارمان کہ دے اہل علمو دے علم حفاظت کڑے وے دائے اہل ور کڑے وے دائے نا اہل لنوے ور کڑے دا مولیان دربارونو تطلل نوے دائے دے یہود و دا نسوارا پا دربارونو نوے خود و دا بادشاہانو دائی با دخپل زمانے سردارانو ولیکنہم بزلوہ لأہل الدنیا صرف دنیا دا پارے چکم دے دنیا دارو لے علم خرچ کو لینالو بھی من دنیا ہم چدا غی دنیا پہ حاصل کی فہانو علیہم پا غی خوم سپک شوے نن یہود پتا پو رٹو کی کئی آغا یہودی چھ پیغمبر پاک ویلیو اخرج الیہودا والنصارى من جزیرت العرب او اغی تختی دلیو او اغی پا شپک سوا کالبات پتور ابو کی روزی او اغا دی یرنا لا پتا پرات دی او اغا بیارازی او تا سر ٹوکی کئی او تا علمم زلیل کو او تا تاریخم دا سلاپ نو یاد تا حضرت عمر ولی ہیرو چہ حضرت عمر تیوی اللہ اکبر وی منگ سر پیغمبر معادہ کڑوا وی چپ ما دا پیغمبر ناوری دلیو چتاتے وی تادو بکا کلوسو کا لیلتن بعد لیلتن دا شپیش پی بتا چکم ننستا او خطا تختی ما تا آغا خبر یاد دا او آغا وقت راغلے دے زو مرد نپریدم اس پا دے اوباسم دا دیوبندیت نوم دے دا دیوبندیت بنیاد پا دے خودے شویو اگورا سید الملہ محمد میاں صاحب اسیر مالٹا علماء حق کی شاندار ماضی دارنگی نور کتابوں دا تاریخ اگورا 20 بڑے مسلمان پدی کی اگورا آگی کی لکی چر دیوبندیت بنیاد داو چھ منگ اپراد پیدا کو آگا اپراد دا ستا جنگو کی چھ منگ دا انگریز او منگ دا یہود او دا نسوارا مقابلو کو آخو بنیاد دا دی دا پارے خودے شویو نند دیوبندیت نم خلق اخلی او دا یہودو جلسی دا نسواراو جلسی او دا عیسائیانو دا سکانو دا پادریانو دا مطیانو دا پندتانو جلسی نو دا دن زلیل شوی پا غیبان دے فہانو علیہم
الله اکبر. عبداللہ ابن مسعود وی لاړل ذلیل شو. ذلیل شو. ولی ذلیل شو؟ علم را واغستو د دنیا د پارا. دغه وجوا ارباب العلم سوق دی. کعب رضی اللہ تعالی عنہ فرمائل وی ارباب العلم اغا سوق دی چه سیز دی چه پاغی عملو کی. بیاوی علم د علماء د زړونو نه سشي وباسه. وی علم د علماء د زړونو نه چې وښکلی دی نو تمې او لالچ وښکلی دی. تمه او لالچ د مولیانو زړونو کې راغی او چې کله تمه او لالچ راغی نو لاړل علم د زړه نه ووته او هغه علم ختم شو. عمل نو تمه وه لالچو دنیا وه نو هغه هر څه لاړل د زړونو نه ووتل. ذلت راغې ولې به نه راځي؟ ځکه راغې ذلت چې خلکو د یهود او د نصارا چې وباءوا بغضب من الله وضربت علیهم المسکنه هغه خو ذلیله او رسوا په اعتبار د ظاهر او د باطن دیم دا سره یو شو او ډایرکټ د یهودیانو خبرې کوي نو ذلت او رسوایی به نه راځي. نن ماوتا شکلونه د یهودیان دي. عوام وګوره د دوی د مخونو چهرې وګوره. عوام وګوره د دوی ویښته وګوره. چا ځان نه یو میلو جوړ کړی دی او چا د ځانه بل میلو جوړ کړی دی. او د عوامو کپړې وګوره. د عوامو ښځې وګوره. د لیډرانو ښځې وګوره. د سیاسیانو ښځې وګوره. ہے ارمان ہے ارمان. تاجنا خوب بتدریج وہی خوب ہوا کہ غلامی میں بدل جاتا ہے قوموں کا ضمیر. نن هغه ارس لاړل پښتو لاړه اسلام لاړ ختم شو. نه پښتو په پښتون کې پاتې شو نه اسلام پاتې شو. هر یو شی وغورځو. د پښتنو لیډر ایله راپاڅېد نو هغه وایي موږ به خلکو ته ډولکي او باجې کوو. پښتنو لیډره ته خو چاته د ډډمانو په لښکر کې تړل غواړې. پوه شو کیف خلقت ته وګوره. ہے الله ہے الله. او مولیانو به ورته مخکې څه سوې اوس چې ورسره یو ځای شوي دي دا وایي ډېر ښه د کفر د اسلام جنګ دی موږ چې کوم نن ډولکو والا سره ولاړ یو موږ له ووټ راکړي. هاي هاي تش شرمول شروع کړي. دا دین اورېدلی مو دی که نه؟ دا اصل کې د باطل پرستو نښې دغه یې بیا بله نښه اومه ذالک بانهم کانوا یکفرون بآیات الله. دا په سبب د دې چې یقینا مدعی یکفرون انکار کو بآیات الله د الله تعالی د آیاتونو نه. دا ومن خدا د باطل پرست مولیانو. الله الله بدر دبا درته وایي د جنگ نه دی صرف چې کم نه فیسبوک باندې بناستی پرج احمر به پسر کړی او د خپل کور د مرچې نه بډه کوي. یو شاته یو مخکې یو شاته یو مخکې د امداد خدای دینا ذلیل دی په اعتبار د ظاهر مغضوب علیهم دی ذلیل دی په اعتبار د باطن. ومن خدا کانو یکفرون بآیات اللہ انکار کو آیاتون دا اللہ باندے. کله چې ته امر بالمعروف نهی عن المنکر کې نو آغا مولیان کیا منکر دا آیاتونو دی دا اللہ دا آسمانی کتابونو آبستا خلاف کئی. سمرا آیاتونه چې دینو قرآن کې صرف بل احیاء لیدل دی ولکن لا تشعرون ورپسې نه وي. لا تقربوا الصلاة لیدلی وانتم سکارا ورپسې نه وي. اموات غیر احیاء دا ورپسې نه وي. او چې د یهودو سره یو کیږي نو بیا انکاری د غیر المغضوب علیهم ولا الضالین هغه بیا نه مني.
لا تتخذوا اليهود والنصارى اولیاء دا بیا نمنی او قرآن کریم چوئی دا کافر سره بایکاټ دا ون تر اخیره پورې نو هغه ټول آیاتونه منکر که چرته رد بدعت راغلی دی نو بدعات کوي د هغه رد منکر که چرته رد شرک راغلی دی شرکیات کوي د هغه آیاتونه منکر کانو یکفرون بآیات الله کانو یکفرون بآیات الله او چې کوم آیاتونه د احادیث په باب کې راغلي دي چې هغې نه احادیث حجت ثابتېږي نو قرآن بکئی او د هغه آیاتونو نه منکر کافر لږ دي داسې ستا به ټول خلاف کوي چې کوم د احادیثو منکر دي یا به دې هم خلاف کوي چې کوم د قرآن او د احادیثو دواړو منکر دي بدعتیا به دې هم خلاف کوي به دې هم خلاف کوي ذالک بانهم دا په سبب د دې باندې چې یقینا دیو کانو یکفرون بآیات الله انکار کو د الله آیاتونو باندې اتم پلیتیدا ویقتلون الانبیاء وجل پیغمبران بغیر حق بغیر صد جرما الله اکبر اغی پیغمبران وجل دا باطل پرستا چې دا ستا خلاف دی نو پیغمبر خو نشتا خو ته وارث د پیغمبر امر بالمعروف نهی عن المنکر چې کې وارث د پیغمبر نو ګوره یاد ساته تا به م وجني مخکې دې ویلو که دې هېر کړي ني سوره انعام چې کله به م شروع کو لږ ونتې رالو نو په آیات نمبر 21 کې تا یو خبره کړې وه ان الذين يكفرون بآيات الله یقینا آکسان چې هغه انکار کوي د الله د آیاتونو نه ويقتلون النبيين او وجن پیغمبران بغیر صد جرما ويقتلون الذين او وجن آکسان چې حکم کوي په توحید باندې وجن آکسان چې حکم کوي د توحید من الناس د خلقنا یعنی انبیاء موجل دا انبیاء کرام تابدار موجل ستا په سر باندې به هم پیسې ورکوي چې دی ووجنئ زما شیخ د کابل ګرام د باطل پرستو بولیانو د لاسه د هغوی د غلط رپورټونو د لاسه وجلی شوی دی پوه شوې په تا به هم جیل له رپورټونه ورکوي بې شماره ځله په اوایلو کې چې موږ رالو نو د دې ځای څه مولیانو منګه هر وخت جیل ته لیږلي یو داسې روژه به ډېره کمه راغلي چې موږ د دې ډوډۍ خلاصو د لاسه جیل ته قاتلانه حملې به در باندې کوي وجنې به دي چې ته امر بالمعروف شروع کې جیل ته او دا څیزونه خو به هر وخت دي دا ولې دی ګورې نه حقوق الله مني نه حقوق العباد مني نه هم او لسمه پلیتي ده دی نه حقوق الله مني او نه چې دی نه حقوق العباد مني دی چې کله منبر ته وخېږي نو حقوق الله حقوق العباد دا به لګیایي حقوق الله حقوق العباد دا به لګیایي د مستوراتو په شان دی او بل شان دی خبرې ته وایي کېني که چې ته چا مکشوفاتو نه څوک راوستې دا په منبر کې کېنولې ده داسې انداز کې به لګیایي بالکل تا ته به داسې انداز را یاد شي دا بعضې چې تقریرونه کوي بالکل بل شان شیزونه به درته را یاد شي قسم نه لګیایي ته به حیران شې چې یا الله دا دې د کوم ځای نه چا دا شی راوستی دی یو ناشنا انداز کې لګیایي الله وایي دی نه حقوق العباد مني او نه چې دی نو څه حقوق الله تا به وجدي ستا خلاف فتوی دا دی پخوا کړی وې باړه کې د دې ځای مفتیانو فتوا ورکړه او د هغوی کورونه وسوځېدل په هغې کې شیخ د قطر جلاوطن شوی او د هغوی کورونه سوځېدلي وو دارنګې ممندو کې فتوی ورکړې او د دنیا چې کوم دی نو تمان خیل هغوی در بدر شو او د هغوی کورونه وسوځېدل په باجوړ کې چې وس رسېدلی دی وجلي دي او دلته چې وس رسېدلی نو وجلي وو او لښکرکشۍ یې کړې وې
د هندو او د سکھ سره چې یو ځای پاتې کېدل او د هندوانو سره به رشتې کولې او د سکانو سره چې ژوند تیرو لیکن د شاه اسماعیل ملګرتیا یې نه کولا او د موحدینو ملګرتیا یې نه کولا دا اوس هم هغه دي په نوم د حقوق العباد او په نوم د حقوق الله د ټول عمر صرف د خپل حضرت پیټ خدمت کړی دی بلې د یې څوک نه دی کړی ذالک بما عصوا وکانو دا په سبب د دې باندې چې دای نه فرمانی کړي وا بما عصوا نا فرمانی په حقوق د الله تعالی کې وکانو یعتدون او دای ته تجاوز کو په حقوق العباد کې نه حقوق الله منل نه حقوق العباد منل دای نه هم او لسم پلیتی حاصل دا امر بالمعروف کوا ځان کې فعالیت پیدا کا وګوره باطل پرست مولیانو پہ جنا کله چې تو امر بالمعروف نهی عن المنکر کې نو باطل پرست مولان دا بستا خلافی نو هغه نه خیدر کوله اسنه چې تپار چا باندې د شاګل ګمان کې هر سورګی در ته شاګل ښکاری